پاگل دے ظلم پتا پس پاگل دے لاس را کا او خدای کو کل دے او ساجبا ہوندا کی کار دے دیر بے سکون بے قرار دے ظلم پتا پس بیمار دے ماتا ہوسا دے اس پکار دے را سر کھڑے ہو بل دے لاس را کا او خدای کو کل دے او چارا ایثار کلم کو زورا گنی وطن تکلی پورا او داس سکیو ما بیورا زما د دوالو سترګو تورا د چا خاطر را سره مل دی دا سره کا واپس دی تو کل دی او سل رازی دورا پتیشو نکون دی مات شرابیشو زما کدی نو والو ملیشو وایم چی مینا کڑی همیشو کولی دا غشانی چل دی دا سره کا واپس دی تو کل دی او تا خو پغٹو غٹو گوری یاد دنیا خبر نوری دا محبت قابل دے یو خرد حسن داری کسی خدیر دی بی سیاری ینا خبر دے لاری دا عبداللہ دا مغم خواری اور یو سڑے او سن تغل دے اسرا کو پخدے کو تغل دے دیر خڑیر خجیر دیر خڑیر خجیر وہ برا کہیں گے اس سمازان نو ہے